ولسی جرګې غړی ظاهر قدیر وایي د ننګرهار د بالا ولسوالۍ د داعش اصلي مرکز ګرځېدلی. ظاهر قدیر چې د یو پلاوي په مشرۍ ننګرهار ولایت ته تللی وایي د تورې بوړې او په چراګام ځینې سیمې له داعش څخه تصفیه شوي، خو اوس د دې ډلې فکري او جنګي ملګري په دې بالا کې راغونډ شوي دي. بل پلو د ملي دفاع وزارت استازی وایي په ننګرهار کې د داعش د ځپلو په هدف عملیات په سمه توګه پر مخ ځي او ډېرې سیمې ترې تصفیه شوي دي. پوښتنه دا ده چې د ملي دفاع وزارت له ادعا سره سره ولې بیا هم په ختیځ ننګرهار کې داعش پیاوړی دی؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د ننګرهار پر امنیتي وضعیت غږیږو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمن میلمانه بحث وکړي، سیاسي شنونکی استانګل شیرزاد او سیاسي شنونکی ډاکټر فیاض ساپی. ستړي مشئ، شل څه بس له تاسو سره پیل کړم. د ننګرهار له امنیتي وضعیت څخه ستاسو معلومات څه دي او په دغه ولایت کې د داعش د فعالیتونو په اړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کابل نیوز تلویزیون لیدونکو کارکوونکو تاسو ته محترم ډاکټر ستاسو خپل احترامات تقدیموم. د امنیتي وضعیت په ننګرهار کې بېګا نه بل بېګا په توره بوړه باندې بمبارو، بېګا هم بمبارو. بله، او امنیتي قواوې لاندې ګیرخېل ورته وي، دې په خوا کې یو ډاک دی، په دې ډاک کې څه پزیا دي. په ما پاکې دا باندې توره بوړه تصفیه شوې نه ده. داعش د تورې بوړې نه راکپ کړی، مخ په غرب وزیرو تنګي ته رسېدلي، بېګا نه بل بېګا ماښام په د وزیرو په تنګي کې جګړه شروع شوه. ده طالبان او د داعش ترمنځ ډېره سخته جګړه وه. بیا دغه د خوږیانو خلکو په خاصه توګه شیرزاد ولسوالۍ ډېر زیات خلک دې دپاره برابر کړه چې داعش مقابله وکړي. تقریبا عام عمومي لښکر کشي وشوله او هلته طالبانو په دې توافق وکړه چې تر څو پورې چې داعش موجود وي موږ په حکومت عملیات نه کوو او حکومت یې په موږ عملیات نه کوي. حتی ما یو خبره واورېدله چې حکومتي قوه ورته وي چې که چېرته د ملي بیرغ لاندې دا قوتونه روان نه وي موږ یې نه پېژنو، کېدای شي موږ یې بمبار کړو. چې طالبانو یې په دې هم توافق کړی و چې د ملي بیرغ لاندې به خلک دې د ملي بیرغ لاندې حرکت وکړي. او دا په دې خاطر باندې چې شیرزاد دا زموږ ولسوالۍ د شیرزاد ډېر په تشویش کې موجوده که داعش راشي او مخکې ظلم طالبان داعشیانو په شیرزادو کې سخته ماتې وخوړه، هده زه بېرته په شا شو. نو شیرزاد صاحب، که دا مسله طالبانو رد کړې ده چې دوی په ننګرهار کې د داعش پر ضد دولت سره مثلا موافقه کړې ده، لکه تاسو چې په خپلو خبرو کې اشاره درلوده، یوه مسله بل دا چې ولس هم دا دعوه لري چې د داعش پر وړاندې جنګېږي او دولت هم وایي چې د داعش پر وړاندې عملیات کوي. اصلي پوښتنه ده چې د داعش پر وړاندې څوک جنګېږي، طالبان، ولس که دولت؟ کله چې داعش چپدار ونیو طالبان او د داعش جګړه وه، طالبانو ماتې وخوړه، په شا شوه، چپلار کې داعش پروت و. تر هغه وخته پورې حکومت هېڅ اقدامات په چپلار کې ونه کړل. کله چې داعش لاړو تورو بوړي ته، توره بوړه او بیا وزیر خو ته حرکت وکړي، وروسته هغې نه حکومت راغی په چپلار کې، په داعش داعش باندې عملې وکړې او ویل کېږي چې داعش دې چپلار نه ویستو. توره بوړي نه چې کله داعش لاړلو وزیرو تنګي ته، دا داسې نه ده چې ما بېګا ما سره دی همدغه د چپلار او د پچوراګام او د خوږیانو ملګري ما سره غلي وو چې همدغه د جنګونو نه پاکله تشویق هغه لرلو چې څه باید وکړو. بېګا ما سره شپه وه، بله، چې هغوی خپله پکې یا خپلوان یا ورونه یا کورنۍ پکې موجودې وې، د هغوی کیسه وه. تورې بوړي نه چې وزیرو تنګي ته داعش ښکته شو، دا ډېر څه فیق غوندې د تورې بوړي او د هدایت وزیر تنګي ترمنځ ډېره لار ده او ټوله په غرو کې ده. بیا خصوصا که څوک وسله وړي کړي انتقالي، که یو کلشنکو په خو انتقالول اسانه دي، خو که ډېره سلا وي انتقالول ډېر سخت دي. هغه غرونه خېژي به وکړي وزي به خېژي به وکړي وزي به د دفتن دوی په وزیر تنګي کې راښکاره شول او هلته جګړه شروع کړه، پیل کړله. هلته جګړه عوامو شروع کړه، طالبانو خو جنګېدل، خو طالبانو په حقیقت کې ماتې خوړلې وه. ولس دې داعش پر ضد راپورته شو، بله، ولس راپورته شو. دا زموږ خپل خلک، زما د تره زوی زوم پکې مړ شوی دی، زما د تره زوی زوم مړی ورک دی. بېګا موږ لټولو، بیا چا راته وویل چې چپلار په پلانکي کلي کې یو مړی پروت و، بیا خلکو خښ کړی که نه، نو کېدای شي جما هغه مړی وي. موږ ورته وویل چې تاسو راشي پلانکي کلي ته. ولس کسان پکې د سړکې غجۍ خلک مړه شوي وو، عوام پسې راپورته شول. طالب هم تبلیغ کړی وي، خلک به تشویق کړي وي،
خدا واقعیت ته چې طالبانو دا خبره منلې ده چې تلویزیون په مخ کې نه مني یا په رسمیت کې نه مني خو هلته د طالبانو دا خبره منلې ده چې موږ په حکومت په موږ بمبار نه کوي موږ په حکومت جګړه نه کوو تر څو چې داعش وي او داعش سره جګړه وي موږ په حکومت باندې عملیات نه کوو دا خبره طالبانو منلې ده دا زموږ خپل خلکو چې جنگ ته روان وو دا خلکو حرکت وکړي په زرهاو خلکو حرکت وکړي حکومت ورته وي تاسو ودرېږئ موږ عملیات کړي چپلارم تصفیه کړي او وزیر او توره بولم تصفیه کوو نو پس خلک دې ته لاړل کورو ته زموږ خپل تر زمانه او قومونه ولا یعنی په دې معنی چې ولس هم د حکومت لامل د داعش پر وړاندې له جګړې راوګرځېده هو دا به ته موږ حکومت په توره بوله باندې دا دوه شپې سخت بمبار روان دي په تور بیګام روان وو بیګا پورې ما بیګا ماخمه پورې ما توره بوډی ته سکار نه دي ختلي اوس هغه چې توره بوله کې اولین مرکز یو وخت کې زما اولین کنه جهاد شروع کې اته په اوپن سم کال کې اته په نسوم کال کې خو زه نه پوهیږم چې هلته ټانکونه ختیا شي یا لاره شته یعنې هدف دا ده چې د ملي دفاع وزارت یا خپله د حکومت دغه ادعا چې وایي توره بوډه تصفیه شوې ده سمه نه ده تصفیه خو ځکه نه ده چې هلته خو تصفیه خو پیاده قوتونه غي کنه پیاده قوتونه داخل شو پیاده قوتونه بیګا ماخامه پورې ګیرخیل ورته وي تنګي نه بیرون دغه دې خواته ډاګ دې پرې ډاګ پراته وو د توربونه بلان بیرون د ولس په ساحه کې خو بمبار ور باندې روان وو بیګا نن ورځ یې جریان ته نیم خبر تاسو سره په دې دلایلو باندې وروسته راګرځو چې په ننګرهار کې ولسونه د داعش پر وړاندې راپورته کیږي ولې حکومت یا یې راګرځوي یا دا چې د جزیر قدیر په خبرو کې دا مسله هم شته چې حکومت د ولس ملاتړ نه کوي هغه سره مرسته نه کوي چې د داعش پر وړاندې وجنګيږي پر دلایلو به وروسته تاسو سره شرط راوګرځم ډاکټر صاحب که تاسو د ننګرهار د وضعیت په اړه ولته د داعش د پیاوړتیا د دلایلو په اړه راته وایي بسم الله الرحمن الرحیم تاسی درون ورور شیرزاد صاحب او دولس هغه دردیدلی او زپیدلی او په دې روزه کې د دزو تو پاروت نتنګ ولسونو تخبل نه کې هیله سلام علیکم وعلیکم السلام ورس سره سلام غوري استاد د دایش مسالا او یاد ننګرهار مسالا من افغانان یو د افغانستان په هر ګوټ کې چکم د حق پټاوي کې ظلم روان وي دی مظلوم ولسونه ویني تويږي بي ځای مړ کېږي بچي او جنازي را روان دي ماشومان په بمونه اس کېږي خپړي په هوا کې دي مرغان او غوخي او خړل دا ټول زموږ ته درته او دا ټول پروژه او ډیزاین چې دی دا داخلي نه دي دا جنگ چې دی په ثروت دی په نړیوالو ګټو دی دا جنگ تصادفي نه دی جنگ په خپل مدارینو راوړی دی جنگ بارود د جنگ طرحه د جنگ ډیزاین هر یک شنبه په ورځباني د تایید تسمقات ارتکته کی او نور مواد را روان دي او ځکه اچول کی کله چې زموږ د هیواد ملي خپلواکي او ملي واکمنی او ځمکنۍ بشپړتیا د سوال لاندې وي نو زموږ د قوتونو زموږ د ارکانو دغه خلی چې واجی کړی دي چې موږ د دې جنگ په مهارولو کې مهارت لرو دا به یو ډیره د ولس په وړاندې باندې د خلکو په وړاندې باندې داسې یو کلمه به وي چې د هغوی د سترګو ته به ډېرې تیزي او تودې شګې وراچي دا جنگ ډېر غونق لري دا جنگ نړیوال جنگ دی دا جنگ تشخیص شوی جنگ دی په نوره دنیا کې د یو مرض دپاره تشخیص ډېر سخت وي زموږ په هیواد کې تشخیص شوی دی سرطان معلوم دی ایستلې اوس په کار دي دغه سرطان چې ونه وځي دا په نسخو نو دغه سرطان د ایستلو لپاره خو حکومت هم وایي هلې ځلې کوو ولس هم وایي هلې ځلې کوو د ولسي جرګې غړی حاجي ظاهر قدیر چې د یو پلای په مشتی تللی دی په ننګرهار کې هلې ځلې کوي نتیجه بس دا ټول هغه ډوډۍ چې په چارک چارک کې د شپې خوري او هغه ډالر چې په بکسونو کورونو ته راوړي د هغوی د هضمولو لپاره خبرې کوي دا یو هم د هیواد د ملي ګټو نه خبرې نه کوي که چېرته د دوی خبرو ته د دوړو طرفو دغه هم د هیواد یو بچی ځان بولي په ملي جرګه کې ځان یو وخت معاون اوس به یي که نه به یو غړی خو دی او ارګم یو ځان ته سوې چې زر تراغلې ما او جنکيري مقرر کړم په تاسو باندې ویم یا میرګو په صفت ناسې ما یا په بل صفت خو تاسو په سر مقررم ګوري کې چې دا د دوی په خبرو کې وضاحت وي راځي دی ولسون په مخ کې خبره کو یو درنه تله د دې هوا د مور او پلار په نامو ګدو یو طرف کې ملي ګټي اچو مظلوم ولسا چو بل طرف کې د امریکا او غرب ګټي اچو بل طرف کې دغه قرارداتيانو چې زمونږ د مر قرارداتین کې دي چپړو سفارتونو یو یو پانه اچو وګوره چې دا کسان چې دا خبرې کوي په تلویزیون کې چې دوی د ملي ګټو ته ځي که د غټ ګټو ته لاندې ودري
ګوري دا به هیڅکله نشي نن فکر کوي چې حکومت د ولسی جرګې دغه خل دغه غړي د غټ غټو لپاره لري حکومت هم د دې اراده نه لري چې د هیوا د سو کالې د پاره د کارو کې پرته د غرب د غټو لپاره زی لنډې مثال د توایم ضرورت د دې خبرې نمسته سره د ولسون ته وي چې ولسون لنډه خبره د ولسی جرګې معاون د اداري اصول او تادیباتو د نظر د دې هیوا یو غړی دی او رکن دی او هغه یو سیډي پورته کوي دا دوه هدف لري یا دا چې خلکو ته وایي چې او خلکو ټول اسنادونه په دې سیډي کې را سره دي چې ارد د ارد نه دایش ډوډۍ خوري کله چې دایش کانګ کې استفراق کوي په استفراق کې د ارد ډوډۍ راړتي د کچر نه د فلانې مملکت د اوبو د بوتل لا غورځي کچر ته دا خبره څنګه ولس غلط شي نور پاس ده نه کدا خبر استا اې د هیواد بچي ځان ته بچي وي او ما میلاګر ونه وسی کدا خبر استا صداقت و ولی ولان للی او د جنگ د اصلي صاحب کور تلان للی چې زه خود دی ولس بچیم نور نه ما میلې نکوم د جنگ د اصلي صاحب ګریوان ته لاس ولورانه چو ته خود ولس بچي پینځه کسان ځان سره کچې په تلویزیون کې ولې وي لاس سفارتونه معلوم دي جنگ چا دی هیواد تراول دي ته د سرطان دانه د مرین راوینسا یعنی هغه سیډي چې ښکارا شوی په پارلمان کې هغه زوای خبره نشو زوای په دې هیواد کې د ملي ګټو لپاره ژمنتیا د وطن مینا د الله د حق ویل او قران د خاور سره خاور شوی دی دلته ټول خپل خبرې زمونږ د هیواد د غړو زمونږ د هیواد د ارکانو د بندونه نه دي 278 کې بدن کې دي په درې درې هیوادونو باندې خرج کړي دي بند په بند ټول خرج شوی دي کدا د هیواد اصل بچي وي خو ما دغه د دغه ولا ورکړ دا چیلنج نه ولا ورکړ تلې به وي او بادار ته به دی ویل چې دا سړی خو تا مقرر کړی دی ته په ارکی د ادم علیه السلام را په دې خو ته په یو چوکۍ باندې دوه سرونه نه ناست تا را ته کینولی دي اے بادار د جنگ جنگ ستا دی بارود ستا دی توپ ستا دی ټانګ ستا دی د شپې 8 بجې هغوی ته پیسې ورکې د ورځې 8 بجې ارک ته پیسې ورکې په مینځ کې غرمې مونږ ته راکې ګیډې زمونږ ډکې په کار دادی چې زما ولس نور موجنه دا سیریال دا ډرامه چې موږ د په طبيعي سره مخ کړو او کچیر ته د حکومت اراده وي خو یو ورځ خو دې محترم نه پختنه کړی وي ځوانه دا سرنوال چې په چارکونو د شپې ډوډۍ خوري دی هیواد دا عدلی وزیر چې ډوډۍ خوري دا قاضي چې ډوډۍ خوري څنګه دې د پختنه ونکړه دا ستاسو ته چې ته بس ته ارت تورن ک ستاسو ته تر وړاندې ک وروره ته یې څوک کستا د سیډي تر شا د دې غرب نوري پیسې نه وي د یو بلخ کې لاګر چې موږ په خاډ د بولی وو څملولی وو ټکولی وو او وجلی وو کداغه پیسې نه او داغه د پاره نمایښ نه او د بل گاونډي چې د هرات سره هم سرحد پروت دی داغه استخباراتي اشاره نه داغه د پاره چغې نه او دا ستا چغې د ولست پاره وي ستا په دې بدن کې ایمان پروت وي را شورور اسناد راوړاندې دلته معلومه ده چې دا اسې د چوک ټاګان دي د چوک ټاګانو ته کوم جنگ شروع کړی او بل اصل سړی سره شړای په تم پرته هغه غلی ورور مکه و جنگ ورور مکه وا لکه سات بات چې شړای غلا شولا شړای لاړله جنگ غلی شو سړی راغی کورت میرمن دې ته پختنه وکړه چې ورور استه خو یو شړای و څه دې کړه و چې بس جنگ ختم شو کنه و چې جنگ هم ختم شو جنگ په مدقه شړای و مانه سپه سپ تاسو به مرګ ارزم شړای سپ د ولسونو خبره مطرح شو چې تاسو ویل الته ولسونه د دایښ پر وړاندې فعال دي او جنگي په اصل کې چې حکومتي فعالیتونه د اشاره و چې حکومت دغه پزرګون ولس راو ګرځاو د لایل سدي چې ول حکومت نه پرې دي چې ولس د دایښ پر وړاندې مقابله وکړي و دا خپل ما دي فرام دي تعجب خبره وا دایښ دې د څه مستقیم من من ور متضرر یو ما دا توی چې اوس من مړي پسې فرځي بله او تاسو شم دا و چې دایښان د زمون ولسوالې ته ډیر په قهر دی اول ځل چې شکست خوړو زمون په شرزاد ولسوالې کې خوړو او دا کومه د جېپور چې طالبانو په هغه جنگي کې دا طالب نه ده خو ست طالبانو کماندان دی یو عوام سره دی دا زمون کلیوال دی به شهزاد خدا خیل دی دو زینه دوی طالبانو بلزل دا دایشانو ماتی و خوالالا تر مرگی خیلو رغیلی و سخت ماتی کن ترشنوارو پوری بیل شاده کرده دا دایشان دیر تیز مخیرالا دا دی تاجب دا خو مندل تا خبری کن چه چپلیار او تورا بودا دا دیر لار دا منسکی توب دا غرو کی لار دا سرک نیشتا پیاده بازیه پیتی نشوده حتی ولکی تورا بودا که بخیره سلاګانی وته ته پځه شي وي دا ته خلکو د عوامو خبرې دي بله کنه وې نو ته به دې هغه زیارت ته ځې په 12 ساعت مزل ده دا سلاګانی په تشوي وړي بیا خپل دې توري بوني نه دې منته کینه یو وزیر ته کې پوري وته نه ساعت مزل ده
چې هغه هم داسې چې ته ویازې وې او په کټ روان وې بار درسره نه وي بوج درسره نه وي سخت لا زه خپله پکې تلی یم په دې لارو کې دا هلته تورې پورې ته لاړه هلته وزیرو تنګې ته ورسېد هلته وزیر تنګې کې سخته بېګانه بله شپه جګړه چې کله ولس قیام وکړي دا بېرته داعش ورک شولو او حکومت وایي چې موږ مقابله شروع کوو حکومت هغه مګوسته بیا راودانګ نو سپه صاحب چې یوې خبرې ته اشاره کوي دغه حرکتونه چې داعش پر وړاندې روان دي او مثلا د حاجي ظاهر قدیر خبره کیږي چې هلته پلاوی تللی د ننګرهار ولایت او حکومت هم په دې برخه کې د عملیاتو خبره کوي د سپه صاحب نظر دا دی چې د غرب د ګټو لپاره دا کارونه کیږي او اصل کې د داعش ځپلو هدف نه دی ستاسو نظر څه دی داسې دی چې یوه زنه د ننګرهار ټول خلک اوس په دې عقیده دي که ټول نه اتیه پسه خلک عین عقیده لري چې دا جنګ یو پروژه ده او زموږ حکومت ته ورکړل شوې ده خو بدبختي دا ده چې دا پروژه چې دا زموږ په کپرویو ویلې تطبیقوي بله که دا داسې څوک وي دا پروژه چې منځنۍ اسیا ته څوک وي ایران ته نو ته فکر وکړه چې دا چې تورخم ته روانه شي د خلکو په کپرویو ته پوهېږي چې ناورو کې تر اوسه پورې څومره خلک مړه شوي دي په زرهاوو دا زموږ خوګیانو کې چې تر فقط د جنګ څنګه راشي بېرته په شا شي په سلهاوو ما ته چې معلوم دي ځوانان ټول ځوانان دا لمنځه ځي دا نو که فرضاً ته د زنه وړي او شماله پورې رسې نو دا خو په میلیونو انسانان به لمنځه ځي حکومت داسې وي یعنی دا پروژه که چېرې زموږ دولت هم پر مخ وړي د افغانانو د سرونو د قربانۍ په بدل د سر په کپرویو باندې روانه ده دا ته به واورې که دا نور په رښتیا مخکې راشي ته به سیال وکړې یعنی ما ته معلومات دی د خوګیانو ولسوالۍ په خاصه توګه چې دا د ولسوالۍ وسره سره کې غلجي ولسوالۍ حتی داسې فیصله کړې وه دا د طالب په خاطر نه و طالب سره په دې خبره کې همغږی دی ځکه طالب هم دا شی غواړي ولس یې هم غواړي که نه بله چې داسې فیصله هم کړې وه چې څوک شل متره دوره تیږه وړوکې تیږه چې شل متره غورځولی شي هغه به ټول ځي ولو که اتیا کلنه وي او ولو که لس کلنه وي ټول به د جنګ ته شي نو ته فکر وکړه چې داسې عوام ته د جنګ ته ورمخکې او هغوی سم ډېر پرمختللي نو د دې پروژې بالاخره چې قربانیان یې افغانان دي ګټه یې چا ته رسېږي ګټه چا چې ایجاد کړې چا چې ایجاد کړې ایجاد خو داخلي نه دی راته سب ویلو خارجي دی یا د منځنۍ اسیا په خلاف یا د ایران په خلاف د اسیا په خلاف دی خو بدبختي دا ده چې دا شروع دي ته قضیه نه ولې شوې فرض اوس ګوره وي دمور د بمونو مورې په غورځوله بمونو مورې په غورځوله خو باید ضیفه شوې وي له منځه تللې وې دوه هفتې نه وتلې چې غر شو داعش داسې په یو قطر ووتلو ټول چپلارې ونیوو لا پسې قوي شو تاسو ته معلومات دی که نه ټول چپلارې ونیوو طالبان پسې واخېسته ماتې ورکړه داسې وځغلول په لسګونو طالبانو مړې پاتې شو مړې م شو وتښت په کوم قوت دلته پراته وو هېچا څه نه وي حتی داخله ډارېدل اپلو زه اوازه شوله زه ننګرهار ته ځم ننګرهار ته روان وم وایي چې ننګرهار کې نه والي شته نه قمندان امنیت شته نه امیر امنیت نو وایي سم او خلک ویل که دا والي لکه چې په داعش ته پرېښولو چپلار کې پنځه کیلومتره کې د جلال آباد د ساحې نه چې شروع کړي پنځه متره کې داعش راغی خلک دا په خاره نه وځي ښه دا دلته دا اوازې شولې هله توره بوډۍ ونیوه تورې بوډۍ نیول ډېر سخت دي ولا چې سل کسان په کې نه پنځوس کسان وي که په زرهاو کسان هم پوه شي زه خپله ما د جهاد په شروع کې زما مرکز و شروع کې هېڅ څوک اولین هلته زه راغلی وم نو څه فکر کوئ چې داعش تورې بوډۍ ته څه ډول ورسول شي وایي چې ویل کېږي توره بوډۍ کې ورته وسلې ځای په ځای شوې مخکې د مخکې نه حتی دغه بېګا چې ما سره مېلمانه و د چپلیار دي بله خو بخې دي پچیس بیاګرام دي پاس پچیران ملکان دي پاس پچیر نو دا وسلې چا ورته ځای په ځای کړي دي وایي د تارو کې ځای په ځای شوې تیاره کې څوک ځای په ځای کوي یا به کومه ځای په ځای کړي یا به دا دړول قطرو چې دلته پراته دي پاکستان خو هم دا جرات نه شي کولی که پاکستان دا جرات وکړي نو که موږ ځای په یو دلته خو نړیوال قوتونه دي که نه هغو خو ته دا تیاره کشفولی شي بل خو دا دا د لاړ شه د خلکو نه پوښتنه وکړه دغه ټول خلک ته چې دا تورې پورې څنګه لاړه دا خلک دوی دا وسلې کومه سوې وړې وینه وسلې ورته مخکې نه ځای په ځای شوې وي مننه شهدت صاحب د حلارو کې بیا تاسو ته وروسته راګرځم چې ننګرهار څه ډول هلته داعش ضعیفه کېدلی شي د داعش د ځپلو لپاره او د داعش د پر امن د ننګرهار د پر امن کولو لپاره لارې چارې څه دي وروسته راګرځم سپه صاحب یو مسله چې شهدت صاحب اشاره درلوده په ننګرهار کې د بمونو مور یا ټولو غټ بم استعمال شه پر داعش باندې ولی بیا هم داعش هلته پیاوړی دی ولی ګورې امام مخکې وویل چې نړیوال مداریان نصرانیان او یهودي لهکري یرغلګر همیشه یو څو راهب نصرانیان پیدا کړي دي او په دوی باندې تعویز کوي
دا تعویز د یکشنبه پر زمن ارګ تراستی او د ارګ خلکو په غاړه کې پروت دی او هغه تعویز کی چرت لیکلی هغه کی چغه تا جندا وي او بل شګه د مې د ولستر ګو تیار دی کله چې بم غرزیده د کټو مولا مسجد ته وي دا غینم د توري سرکخي وتی وي لا په غزه کې چې بم پرې وتال ته خوڅکه او ډیره د شرم خبره ده چې زمنګ د څوکۍ ارکان اجرایی ریاست د بم نورسته او د سیاتامي ویان د بم نه دو دقیقې لست ساته ورسته یا لست دقیقې ورسته ولسته وي چې د زمون په همهنګي شوې ده خو ماوین د صاحب د جنگ چې د خپل ګټو د پاره جنگ پیل کړی دی هغه کوریا ته ځي او دا استیج نه ویش دمه د خپل رقیبانو د پاره لته استعمال کړ څوبره شرم زیاده چې د پردي استفراغ ته پاسه کینی او زور نه وهي چې د استفراغ زما ده ډیر به بدوي دا نظام به رنگ شوی یو داسې ماموریت بم لوشي زه بم وایم بله سبا سبا بخنه سره ویل دغه بم چې استعمال شه په داعش باندې د داعش د تعذیب لپاره نه بلکې د داعش لپاره ډیر تبلیغ وشو د تورې بوډې مسله چې خپل ډیر مشهور ځای د تورې بوډه کله چې د تورې بوډې د نیولو مسله هم مطرح د داعش ته تبلیغ وش زه هم ترازم دا یو تجارتي اعلان تیر شو بله نړیوالو ته او دغه چا سره چې د بریتونو سره شختي او خکر پخکر دی او سره کاغه چین دی کوریا ده کروسیا ده که ایران دی او که بلې همیانې دي د دوی سره چې خکر پخکر دی هغوی ته ویلانو بل مهمه خبره دا وه چې وخت کې چې یو څوک په خپله دا شی ایجاد کړي د خپل ښکار دپاره او خواږه بې خوري تر څو د تورو څارکښو چې هغه اصلي هدف ته ورسي چې کله اصلي هدف ته ورسل دا تورې څارکښې د منځه وړي نو بیا د د د اشتلو د پاره د مور د مهرباني کلمې نه استفاده کول دا نړیوال مجرم نه دي دا وحشیان د مور د سپیشل کلمې نه چې محبت پکې نغښتې ده هغه په د باندې واړول او تاسو د نړیوال په دې باندې اګه اوسېږي چې څوک دی وخی چې د غرب دغه لری ریموټ کې لاګر اوسه پر چې ته خوب کټ چاته لیګلې مڼا او اناري چاته لیګلې د تولید څه شه ده جنگ غارت پخپل د پېستلا په نړۍ کې د انتحاراتو تربیه کول بارود ټانګ توپ تولید د دغه شاو زموږ حکومت ته څوزي په دغه سره حکومت د یو پروژه ده او د دې ته په کې وظیفه ورکړې ده د یو سیریال دی د غله او د مل غلم پکې مده د ماری پکړه دی مل هم پکې د ماری پکړه یعنی زموږ حکومت پروژه ده یاده چې په دې پروژه کې زموږ حکومت کار کوي که چیرته دا پروژه د غوې ده ماموریت دوی ته ورکړه دي ځکه په نړۍ کې د وزیر د خارجي وظیفه دا ده چې سفیران مقرري صرف هم دوه تفاوت یو کړی زموږ ولست مظلوم ولست دغه پرک تاسو تم رئیس جمهور ته انکه دا سفیران دي د غرب د ګټو دا د افغانستان د ولست مشران نه دي آیا تا ته انکړه دي ما ته انکړه دي کنه یو څوک راغی در باندې مقرر وکړه من نه سبا وخت خلاص ته په بخنه سره سبا او باس به جنبندی کو شرزاد سبا په دې پښتنه سره چې اوس ننګرهار دغه وضعیت ته رسیدلې ده او د ولسونو مسله هم تاسو یاد کړو د غرب او د حکومت ګټي هم سپی سپ خپل خبرو کې ویلې اوس څه کول پکا دي د ننګرهار د وضعیت د خکېدو لپاره او ننګرهار د پرامن کېدو لپاره په ډیر لاندې کراته وای په لاندې باندې ټول ولسونه حاضر دي چې دایش په دوه جنگي حکومت ته وتوسله او پیسې ورکي کوار نه خلک ته جګشي وي خلک قیام کړي که سپورټ نه کړل کوي معنا دا چې د حکومت دغه دایش د دوی خلک دي او حکومت دغه اجازه دی منځل من نه شرط صاحب او صاحب سب تاسو فکر کوي چې حکومت به دغه ولس سپورټ کی نه د جنگټي وګوري چاته زی تاوانی وګوري جنازه مونږ تر غټي غرب تروانی دي جنگ د ملا چړی نه دي جنگ اټومي جنگ دي دا چرس او دا باروت نه دي چې په جيب کې راول کې یو نیم زر کیلوګرام اټومي سلا چوي او دا ډوره مهمه خبره ده اې د ولس خلکو دا کم سړی وي په ځمانه پیران ناوستل چې زما ماموریت ته ورسېګم خو پیران مولای تر ورسېل او دنګونی وال کټم مېده شو او هغه بچی نو ته پښتنه وکړ مولانا چې استاد کټ پیران مات کړه زما پلار مات کړه ویل چې کټ د ابي مات شو او پیرانو صرف خبرې ویلاړي د دې هیواد اصلي ملامت را د هیوادوال په کار د دوه خبرې لندې دي ټول دغه څوک چې په بدن کې د وطن مینه لري د الله مینه لري په یو خل درا پاتې د جنگ د اصلي لالا چا چې جنگ راوړي دغه سفارت دی ورشي او چړې د لاس کې واخلي ته ودی چې ما حلال کې دا ټول سفارتونه د شیطانی سفارتونه جلته جوړ دي د امریکا نه نیولې د فرانسې نه د لندن نه د ایران نه د پاکستان نه بلبل دوی ته دی ورشي چړې د بلاس وروړي تاسو زموږ د برنه خوند اخلي د چړې واخلي منګ حلال کې نور زموږ د پاره ډیر مننه کور مدان چې راغله په موضوع سره باس وکړه ګران لیدونکو له تاسو ډیره مننه چې تر دې دا موضوع ملتیا کوله تر بیا مو الله عمل شته.